یونما وایي د ټاکنو د ترسره کولو لپاره باید هیڅ هڅه ونه سپمول شي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د استازولۍ دفتر یا یونما له ټاکنیزو او امنیتي بنسټونو غواړي چې د رایې ورکونې لپاره د افغانستان د خلکو له قانوني حق څخه د دفاع په هدف هڅې چټکې کړي. یونما د ټاکنو خپلواک کمیسیون، د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون، د مدني ټولنو نمایندانو او نورو ټولو ښکېلو ادارو څخه غواړي چې د رایې ورکولو څخه وړاندې خپلې هڅې 2 برابره کړي. تر دې وړاندې انګلستان له افغان حکومت سره د ټاکنو ترسره کېدو لپاره د 8 میلیونه پونډه مرستې ژمنه کړې. په همدې حال کې امریکا هم څه موده وړاندې اعلان وکړ چې ولسمشریزو ټاکنو سره 9 میلیونه ډالر مرسته کوي. بحث دا ده چې نړیواله ټولنه افغان ټاکنو سره مرستو ته تر کومه بریده ژمنه ښکاري. د کابل نیوز درون لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن ځانګړی انتخاباتي بحث ګورئ. په نن کې د افغان ټاکنو څخه د نړیوالې ټولنې پر مرستو او افغان ټاکنو د نړیوالې ټولنې پر لیوالتیا غږیږو چې پر موضوع به راسره 2 قدرمن میلمانه بحث وکړي. د ولسمشر نومان ډاکټر فرامرز تمنا، د ټاکنیز ټیم ویان ډاکټر احمد احسان سروریار او د سیاسي ګوندونو د ټاکنیزو څارونکو مسؤل سیف الرحمن حبیبي. ستړي مشه ډاکټر صاحب، بس تاسو خپل کوم نړیواله ټولنه افغان ټاکنو سره مرستو ته څومره لیواله ښکاري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اجازه بدین که سلام ویژه‌ای داشته باشم خدمت بیننده‌های عزیز تلویزیون کابل نیوز و به همین ترتیب جناب آقای حبیبی و جناب شما و عوامل تلویزیون کابل نیوز. ببینین یک بحث اساسی که در حال حاضر فراروی ما وجود داره و یک چالش اساسی است، بحث توجه و تمرکز به مسائل انتخابات است که در قسمت کمیسیون انتخابات طی زمان بندی که داره، طی 10 روزی که مانده برای برگزاری روز انتخابات، اندازه کافی در کل نقاط مختلف افغانستان که قرار است انتخابات برگزار شود مواد کافی نتونستند برسانند. یک بحث موضوع است. بحث موضوع خود بحث مهندسی کردن کمیسیون انتخابات از طریق رئیس جمهور است که به شکل از اشکال با تعیینات جدید، با مهندسی‌های جدید، با برنامه‌های مختلف میخوای که انتخابات به یک سمت سو و برنامه ریزی شده پیرامون نتیجه و برآیند تقلبی که در دوره گذشته ایجاد کرده بودند به صورت سیستماتیک به پیش ببرند. این 2 موضوع. و موضوع سوم موضوعی است که بحث چالش‌های امنیتی انتخابات است. که در قسمت چالش‌های امنیتی وضعیت طوری مهندسی میشه که در بعضی از ولایات که همسو با تیم رئیس جمهور هستند وضعیت امنیتی به صورت دقیق گرفته شده و در ولایاتی که ادارات دولتی و یا کارمندان دولتی در این راستا علاقه ندارند برای کمک و حمایت و تیم حاکم یا تیم دولت ساز، در واقع وضعیت ناامنی به گونه ویژه سازماندهیشه که نقش مردم در انتخابات کم رنگ باشه. بله، دا خو درسته، دا خو په انتخاباتو په برخه کې په کور دننه په حکومت کې دننه هغه چالشونه دي چې تاسو ور باندې بحث کوئ. اوس د سولې خبرو له درېدو وروسته نړیواله ټولنه ملګري ملتونه یونما د افغانستان د ټاکنو سره یو ډول علاقمندي ښیي. لکه تاسو ولیدل انګلستان د افغانستان له انتخاباتو سره د مرستې اعلان کړی دی، امریکا د افغانستان له انتخاباتو سره د 9 میلیون ډالرو د مرستې اعلان کړی دی. فکر کوئ چې جامعه جهانی په دې برخه کې متوجه ده د افغانستان انتخاباتو ته؟ دقیقاً. ببینید پروسه انتخابات یک پروسه اولویت شده هم برای دولت افغانستان هم برای جامعه جهانی. قبلا خب بیشتر تمرکز رو ازی بود که پروسه صلح در اولویت قرار بگیره. بله. با توجه به بعد از اتفاقات اخیری و توییت ترامپ موضوع کاملا متغیر شد و تغییر کرد، از تمرکز آمد روی برگزاری انتخابات. دقیقاً اگر طبیعی است اگر حمایت جامعه جهانی نباشه، تمرکز روی انتخابات برگزاری انتخابات نباشه، خب کمک‌های هم طبیعاً صورت نمیگیره. کمک‌هایی هم که امروز صورت گرفته از آدرس‌های مختلف و اساس اولویت و برگزاری انتخابات در روز معینش است و این در همه اجماع دارن، اجماع نظر دارن به این بحث، به این معنی که هم کاندیدات علاقه‌مندن که انتخابات برگزار شه به موقع معینش و هم کشورهایی که حمایت میکنن از نظر مالی کمیسیون انتخابات و هم به این ترتیب ایالات متحده آمریکا که تغییر جد داده
او یعنی دا د انتخاباتو په تر سره کېدو د انتخاباتو په شفافیت باندې څومره تاثیر کولی شي؟ یو خو د جامع جهاني څخه غوښتنه دا کیږي چې د افغانستان د انتخاباتو په شفافیت کې مرسته وکړي، لکه د ناظرینو په مورد باندې چې د افغانستان انتخابات نظارت کی تاثیر کوي. ببینید یک بحثی است که ما نمیتونیم انتخابات هزینه مالی بودجه خود دولت افغانستان برگزار کنیم، به خاطر که هزینه گزاف به مصرف میرسه، حداقل 150 میلیون دلار هزینه میشه. وقتی کمک‌های جامعه جهانی صورت میگیره به این معنی نیست که تاثیرات به صورت مستقیم و آنی صورت بگیره و جهتگیری، اما تاثیرات سیاسی خود میگذاره خامخا. بله. بخوایم نخوایم کشورهایی که کمک میکنن، کشورهایی که حامی برگزاری انتخابات هستن، از نظر سیاسی میتونن تاثیرگذاری خاص داشته باشن رو افراد و اشخاصی که در انتخابات خود کاندید کردن. بله. د شفافیت لپاره د جامعه جهانی مرسته څومره اړینه بولي؟ در شفافیت هم خود شما میبینید در بحث موضوع انتخابات کوشش میکنن نهادهای ناظر، فیفا و نهادهایی که عملا علاقه دارن سر از کار کنن کار میکنن، ولی با مهندسی که در حال حاضر صورت میگیره ما خوشبین برآیند یک انتخابات سالم و شفاف نیستیم. د برخه کې هم تاسو ته بیا راګرځم چې کومه مهندسي چې تاسو ور باندې باس کوي په دې برخه کې د جامعه جهاني نړیوالې ټولنې رول څه کیږي؟ په دې خاطر موږ 2014 کال انتخابات تر شا پریخي دي او د 2014 کال انتخاباتو کې د ټولو رایو تفتیش او دغه نتیجه د ملي وحدت حکومت راګرځم تاسو ته بیرته. حبیبي صاحب تاسو څومره د نړیوالې ټولنې مرستې او یا د نړیوالې ټولنې لخوا چې کوم تمرکز په انتخاباتو باندې وروسته لږه شوی ده چې ښاغلي ټرامپ ټویټ وکړ او د سولې ټولې خبرې متوقف شو، تمرکز اوس ټول په ټاکنو باندې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. به اجازه شما بیننده‌های محترم تلویزیون کابل نیوز، ضمناً دکتر صاحب سروریار عزیز، در رابطه با بحث سازمان ملل باید بگوییم که قسمی که ما از انتخابات گذشته در افغانستان تجربه داریم، دفتر یوناما عملا تحت تاثیر امریکا است و امریکا از هر کاندیدی که باید و مورد نظرشان است که باید حمایت شود و در افغانستان داینده رئیس جمهور شود، ما مطمئن هستیم که دفتر یوناما با اونا همگام به پیش خواد بره و به نفع از اونا کار خواد کنه. چون که ما قبلا با رئیس بخش سیاسی دفتر یوناما مقیم کابل موضوعات انتخاباتی را، مشکلات انتخاباتی را و تمامش با ثبوت و شواهد و فیلم‌ها و ضمناً اسناد بسیار معتبر با اونا شریک ساختیم، ولی متاسفانه دفتر یوناما مقیم کابل در این رابطه وعده بر ما دادن که شما مطمئن باشین ما روی شفافیت انتخابات تاکید داریم و ما خصوصا سپورت ناظرین انتخاباتی یک بحث بسیار ارزنده پیش از اونا است، ولی متاسفانه که اونا هیچ اقدامی در این رابطه نکردن. ما و شما دیدیم که یک انتخابات کاملا تقلب و کاملا پر از فساد، پر از فاجعه د انتخابات پارلمانی افغانستان. او دا باز ډیر مهم دی. د بلګې په توګه انګلستان د افغانستان له ټاکنو سره 8 میلیونه پاونډ مرسته کوي. په همدې توګه امریکا هم اعلان کړی دی چې 9 میلیونه ډالر د افغانستان له انتخاباتو سره مرسته کوي. اړینه نه ده چې بلاخره وکتل شي چې د 8 میلیونه پاونډ په څه شي لګیږي، دا 9 میلیونه ډالر په څه شي په افغانستان کې لګیږي. دا چې تاسو د شفافیت موضوع مطرح کوئ او د تیرو پارلماني انتخاباتو هغه د تقلب موضوعات چې تاسو له ما سره شریک کړي دي او په هغې باندې هیڅ ډول عکس العمل نه ښودل په څه معنا دي؟ در رابطه با سوال شما باید گفت که اگر ایالات متحده امریکا و یا انگلستان در رابطه با انتخابات افغانستان صادقانه عمل میکردن، این کمک ها و همکاری هایشان باید قبل از اینکه برنامه پروسه انتخابات ثبت نام انتخابات ریاست جمهوری شروع شد، او وقت باید اینا امی کمک ها و همکاری های خود در او وقت با کمیسیون انتخابات شریک می ساختن تا کمیسیون انتخابات افغانستان امی مبالغی که بوده ایره داخل سیستم خود میکردن و در بحثای مالیشان از اونا استفاده میکردن. قسمی که ما و شما آگاهی داریم تا چند پیش هم کمیسیون انتخابات پولی که باید بر انتخابات تقریبا در حدود 150 میلیون دلار بوده، او را به دست ناورده بوده و در این رابطه یک قسم سراسیمه بودن و منتظر ازی بودن که از کدام مرجع بر ما شاید پول
تدارک دیده شود، در حالی که دولت افغانستان هم گفته بودند در صورتی که اگر جامعه جهانی ما را کمک نکنه ما میتونیم که خود ما از بودجه افغانستان پول تدارک ببینیم، ولی ما بعید میدانیم موضوع را، چون که یک پول هنگفتی از پول کمی نیست که ولی در دې مخکې خو کله چې په د سولې خبرې روانې وي هغلته د جامعه جهاني ډیر تمرکز په دې و چې بالاخره په قطر کې چې کومې خبرې روانې دي د نتیجه څه کیږي. حتی خلکو سره دا سوال و چې انتخابات د میزان په شپږمه نیټه کیږي او که نه کیږي. اوس چې دغه مسله راغلې ده او د یونما وروسته تاکید په دې باندې چې انتخاباتو په برخه کې باید ټول ذي داخله ادارې حتی کاندیدان مدني بنسټونه ټاکنیز کمیسیونونه دې ته راغواړي چې دلته کومه هڅې چې وي دا باید سر له اوسه تنظیم کړي او مرسته وکړي. خو له بل وروسته ستاسو بېباوري په دغو نهادونو باندې نړیوالو نهادونو باندې چې د افغانستان د انتخاباتو په برخه کې صادقانه عمل نه کوي، دلیل یې څه بولئ؟ در این رابطه اول بیایم روی سوال شما دو جز داشت. در جز اول از این باید بگوییم که بحث از این که آمدن اینا به یک بارگی برنامه صلح را اینا معطل قرار دادن آقای ترامپ، این به ایمانی است که اینا بسیار روی برنامه صلح پیشتر از انتخابات اینا پافشاری داشتن. اینا بحث از اینا در اساسی بعضی مردم افغانستان به این ذهنیت است که گویا اینا مردم افغانستان و خصوصا کاندیدای ریاست جمهوری را اخفال کرده باشد، چون که اینا فکر کنن که به شش میزان انتخابات نمیشه و میره به بعد و صلح پیش از انتخابات در افغانستان میه. روی کمپاین های انتخاباتیشان که همطور شد عملا در روزهای اول که مبارزات انتخاباتی شروع شده بود بسیار ضعیف بود. بسیار برادرها خصوصا کاندیدا در این فکر بودن که انتخابات به تعویق مفته و پروسه صلح از صلح پیش میه. اینا کمپاین های انتخاباتی خود به تعویق انداختن. خصوصا ما شما یکی از اگر موارد بگوییم که آقای اتمر است که تا تیمش منحل شد وقتی که اونا کمپاین های انتخاباتی خود متوقف ساختن، کسایی که با اونا تعهد کرده بودن همیشان با تیمای دیگه پیوستن، اینا به میدان ماندن. و ضمناً در رابطه با جزء دوم سوال شما باید بگوییم که امریکا اهداف در افغانستان اهداف خاص داره، اهداف معین مشخص داره و با کاندید طبعا اونا تفاهم کردن، چون که ما و شما از سرگردانی سفیر امریکا در روزهای اخیر در جریان هستیم که روزانه با کاندیدا دید بازدید داره و هر کاندیدی که اینا طرف قبول از اینا باشه، من مطمئن هستم که دفتر یوناما مقیم کابل متحدانه فکر کنم کاندیدی معلوم ده؟ ممکن معلوم باشه، ممکن تاسو معلوم ده؟ ما خو به نظر ما خو امو بحثی است که به یک بارگی آقای اشرف غنی به سعودی سفر میکنه و بعد از سعودی سفر سعودیشان آقای ترامپ بحث صلح را ملغا قرار میده که در مخالفت با صلح در افغانستان صرف تیم آقای غنی بوده، حتی دیگه تیم‌ها به صورت عموم به اجماع اینا خواهان صلح در افغانستان بودن. دیگه طبعا از این معلوم میشه که امریکا ممکن با آقای غنی همونطور که از قبل برنامه‌ای داشتن، برنامه در گذشته هم داشتن. مننه. راګرځم هم تاسو ته سرور صاحب تاسو مهمه موضوع ته اشاره کوله د انتخاباتو د مهندسي کولو موضوع. کله چې انتخابات مهندسي کیږي 2014 کال سناریو خلکو ته ور یادېږي چې بیا به یو حکومت راځي چې هغه به د ملي وحدت په نوم باندې وي. هغلته هم د نړیوالې ټولنې یا د جامعه جهاني رول تاسو ولیده، د امریکا د بهرنشر د وخت د بهرنشر د وزیر رول تاسو ولیده. بیا هم دغسې یو څه شته چې جامعه جهانی په ځای د افغانستان د انتخاباتو په شفافیت باندې ډیر تمرکز وکړي، بیا به هم داسې یو سناریو تکرار شي لکه 2014 کال. ببینید با توجه به این که انتخابات گذشته به صورت دقیق مهندسی شد و دیدین که برآیند از او هم به اساس تقلب‌های بیش از حدی که صورت گرفته بود حکومت وحدت ملی شد. اما این تیم همو تجربه گذشته خود را دوباره تکرار میکنه. شما دیدین که مهندسی کردن در قسمت جمع‌آوری رؤسای شورای ولایتی و اعضای شورای ولایتی از کل افغانستان در یک میمانی خاص و ویژه در ارگ و امتیازدهی برایشان، برای هر عضو شورای ولایتی 3 نفر و برای رئیس شورای ولایتی 6 نفر محافظ که مجموعاً چیزی حدود 1,500 سرباز در واقع میشه. یک گپ عادی و ساده نیست. به همین ترتیب تعیینات، به همین ترتیب
خدمتتون عرض کنم در گمرکات تعیینات افراد جدید در حوزه‌های مختلف، اینا همه در واقع مهندسی کردن است توسط یک تیم و تعهد گرفتن حتی از معاونین و والیا و در سطح ولایات، در سطح حوزه، در سطح زونا، اینا در واقع همه مهندسی کردن انتخابات. یو پوښتنه کومه په بخښنې سره ډاکټر صاحب، تاسو د مهندسي خبره کوئ، که چیرې موږ جامعه جهاني د یونما یا ملګرو ملتونو نه راونیسه، بیا هغه هیوادونه چې د افغانستان د انتخاباتو سره مالي مرسته کوي لکه انګلستان، لکه امریکا، د دوی رول څه کیږي چې تاسو وایي سر له اوسه د انتخاباتو د مهندسی کولو فکر روان ده، سر له اوسه په انتخاباتو کې د تقلب فکر روان ده؟ ببینید، ما بارها گفتیم که حکومت افغانستان یک حکومت دست نشانده است، یک حکومت نیست که از یک استقلالیت کامل برخوردار باشه. بنان که هر کسی که نان داد فرمان داد. انگلستان اگه میگه 80 میلیون پوند کمک میکنه و یا آمریکا اگه میگه 29 میلیون دلار کمک میکنه، خود طبیعی است که اینا تاثیرات خاص داره رو روند برگزاری انتخابات و به همین ترتیب اینا منافع خود دیده ای کار میکنن. فکر نکوي چې مخکې بیبي صاحب اشاره وکړه امریکا د افغانستان په انتخاباتو کې په یو ډول هدف دا و چې امریکا د افغانستان په انتخاباتو کې به طرف نه ده. دقیقاً امریکا بی‌طرف نیست، ولی به چیزی که من با دیدگاه جناب عربی صاحب یک مقدار تفاوت نظر دارم است که رئیس جمهور آینده افغانستان از قبل تعیین شده نیست تحت هیچ شرایط، ولی تاثیرات و منافع دولت ایالات متحده هم هست، به این معنی که شما هر کسی که در انتخابات آرای زیادتر داشت، باز یک سمت و سوگیری‌های میشه که منافع ایالات متحده آمریکا هم در قسمت تشکیل یک حکومت مشارکتی هم در او سهیم باشه و یا در پادرمیانی حداقل آمریکایی‌ها صورت بگیره. اما رأی مردم تاثیرات خاص خود در روند انتخابات داره، مشروط بر این که از تقلب گسترده جلوگیری شود. که دا سوال په بل ډول موکم، دا درسته د افغانستان انتخابات یو ملي پروسه ده چې ټول مسؤلیت د افغانستان خلکو ته ورګرځي، ولې اوس که ووایو که ونه وایو امریکا د افغانستان د انتخاباتو سره مرسته کوي، انګلستان مرسته کوي او یونما د افغانستان په انتخاباتو کې پوره لاس لري، لکه د هغوی مالي مرسته یا د افغانستان د اګۍ عامه برخه کې چې د انتخاباتو کمیسیون سره کومې مرستې کوي، د ټولې په خپل ځای، ولې د مهندسیو په وړاندې مسئولیت لري او کنه؟ ببین، وقتی که ما میگیم کمیسیون مستقل انتخابات، در واقع از نامش و از مسئولیتش مشخص و ویداست که مسئولیت ما در اینجا باید به دوش بگیریم. هر گونه کمیسیون مستقل انتخابات با موجودیت کمیشنرایی که در حال حاضر به موافقه همه کاندیدا اینا گماشته شدن و گزینش شدن، این صلاحیت دارند که هر گونه مداخله سفارتخانه‌های بیرونی در امور انتخابات باید رئیس کمیسیون کنفرانس مطبوعاتی بگذاره و مانع از سازماندهی سفارت‌های مختلف و سفارت‌های کشورهای بیرونی شود. اما خامخا وقت پول کمک میشه میتونن تاثیراتی هم داشته باشند. تنها خوبی و ویژگی است که قبلا کمیشنرایی که در کمیسیون رسم شکایات بودن خارجی‌ها بودن، ولی فعلا در کمیسیون کاملا اعضای کمیسیون رسم شکایات افغان‌ها هستند. میتونن اینا در واقع این توانایی در وجوده و این حداقل این اراده در وجود کمیشنرها هست، ولی بخش بزرگی از کمیسیون هنوز فاسدین قبلی هستن، اینا پاکسازی نشدن و اینا تحت تاثیر سفارتخانه‌ها و نهادهای کمک کننده هستن و در این راستا میتونه سفارتخانه‌ها تاثیرات من راحل باشه چه در راحل باندې بیان تاسو سره راګرځم حبیبي صاحب، د مهندسیو په برخه کې او هر هغه څه چې اوس په کور دننه کېږي یو خو د جامعه جهاني مسؤلیت دی چې موږ بحث کوو، تاسو به هغې باندې هم راته ووایئ، خو ولې مهندسیو په اړه څومره تشویش موجود ده؟ نگرانی ما ملت افغانستان و تیم‌های انتخاباتی در رابطه با انتخابات ریاست جمهوری است که اولا وابستگی کمیسیون‌های انتخاباتی است. کمیسیون‌های انتخاباتی عملا وابسته به ریاست جمهوری است و قسمی که فرمانی که مشاور رئیس جمهور فضلی آقای فضلی در رابطه با انتخابات بده، اونا ما مطمئن هستم که یک به یک او را سازماندهی میکنن. اینا در روند قسمی که قبلا در کمیسیون انتخابات
روند گزینش افراد قسمی بود که باید اونا از امتحان تحصیلات عالی بیرون می شدن، فیلتر می شدن و بعد اونا به کمیسیون انتخابات جذب می شدن که متاسفانه امو افراد شایسته که قبلا در کمیسیون انتخابات اونا امتحان سپری کردن، اونا موفق شدن، کامیاب شدن، ولی متاسفانه تا امروز اونا رو در کمیسیون انتخابات کسی جذب نکرد. ولی بدبختانه برعکس کسایی که از طریق تیم حاکم یا تیم دولت ساز معرفی میشن و به کمیسیون انتخابات و همه روزه کمیشنرهای کمیسیون انتخابات افراد خود داخل کمیسیون میسازن. قسمی که شما در جریان هستین، قبلا رئیس کمیسیون انتخابات بچه خودم من حیث یکی از مدیرا در دفتر خودشان تعیین میکنم. یک بحث نگرانی مردم وابستگی کمیسیون ها است. بحث دومش وابستگی یوناما و جامعه جهانی است که یوناما و جامعه جهانی هم در انتخابات افغانستان صادق نیست. اگر یوناما و جامعه جهانی در افغانستان در انتخابات خصوصا در بحث انتخابات صادق باشند، ما تا امروز چندین انتخابات‌های بسیار پرچالش و بسیار انتخابات‌های یعنی پر از فساد و تقلب پیش سر گذاشتیم، ولی تا امروز ما یکی از عملکرد یکی از عملکردهای دفترهای سازمان ملل در افغانستان ما خصوصا در بخش انتخابات که دفتر یوناما است ما نداشتیم تا امروز که ما سوالم کیږي اطمینان پیدا کنیم که اینا صادق هستند. 2014 کال انتخاباتو کې چې کله د انتخاباتو په نتایجو باندې ستونزه پیدا شو، اختلافات پیدا شو، د منلو د نه منلو موضوع شو، تاسو ولیدل چې نړیوال ناظرین راغلل، د جامعه جهانی ناظرین راغلل، د رایو د بیا تفتیش موضوع نظارت کړه. اوس به د احزاب غوښتنه څه وي که چیرې بیا دغسې یو مشکل راځي، ښه به دا وي چې وروسته له نتایجو چې څوک یې نه مني بیا نړیوال ناظرین راشي، یا دا چې دا اوس چې انتخابات نه دي شوي سر له اوسه دا موضوع د نړیوالې ټولنې لخوا نظارت شي چې افغانستان انتخابات څومره شفاف ترسره کیږي. متاسفانه باز بگویم که دفتر یوناما و دفاتر سازمان ملل متحد در بخش انتخابات در افغانستان و خصوصا از جامعه جهانی در رابطه به نظارتی که اونا هم کردن اونا به تصمیم نرسیدن. اگر اونا به تصمیم می رسیدن ضرورت به این نبود که آقای جانکری بیاید دستاردوی دکتر صاحبا را بلند کنه و حکومت خپل به تقلب په اندازه او ادعا د تقلب په اندازه کېده چې د نړیوالو نظرینو له وسه وتلې خبره وه. نو اوس پیشنهاد به دا نه کېږي چې چیرې غواړي د افغانستان انتخابات شفاف ترسره شي، بیا د 2014 کال سناریو تکرار نشي، نو بهتره ده چې هغه څوک چې په نړیواله کچه د انتخاباتو په نظارت کې تجربه ولري باید راشي د افغانستان انتخابات نظارت کړي. در رابطه باید گفت که این برمیگرده به دولت افغانستان. دولت افغانستان خوب میفهمند که مشکلات انتخاباتی ما به چه حد است. رسواترین انتخابات ما انتخابات گذشته پارلمانی را در افغانستان داشتیم. انتخاباتی داشتیم که صدای ازی به هم ممالک جهان رسید که این قدر به این اندازه انتخابات فاسد در افغانستان برگزار شد، ولی حکومت افغانستان، نهادهای ناظر بر روند انتخابات، احزاب سیاسی افغانستان و نهادهای مدنی همه شیشتن با یک برنامه مشخص اینا تفاهم کردن که چند مورد تفاهم کردن، ولی متاسفانه که حکومت افغانستان اون موضوعاتی را که با احزاب سیاسی و نهادهای مدنی و نهادهای ناظر بر انتخابات تعهد کرده بودن به تعهدات خود اثبات نشدن و پابند نبودن. صرف علتش یگانه علتش است که اینا یک انتخابات تقلبی را سازماندهی کردن. من باز جنبندی کوي یو جمله وخت سرور صاحب تاسو بل اخره رایحل څه بوله په دغه سی وضعیت کې چې مخکې اشاره وشو نړیواله ټولنه به طرف نشي کېدای په ځانګړي توګه امریکا او په کور دننه هم د انتخاباتو د مهندسی کولو کوششونه روان دي، بالاخره رایحل بچی تیرلند. ببین در قسمت ای که ما ناظرین جامعه جهانی داشته باشین، حداقل موجودیت از اینا نسبت به ای که عدم اینا تاثیرات مفیدتر میتونه داشته باشه. درسته که در یک قسمت کمک مالی کردن و ما از بابت ممنونیم از اونا، ولی در قسمت ای که تعداد ناظرین از فیفا و از نهادهای انتخابات عادلانه و شفاف در افغانستان، نهادهای داخلی، هر قدر ناظرین تعداد زیادتر باشه به همون ترتیب میتونه تا حدود شفافیت، چون دولت حکومت فعلی افغانستان تحت هیچ شرایط تصمیم و اراده برای شفافیت برگزاری انتخابات شفاف نداره. بله. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه مشخصه که
در مردم در حال حاضر برای برنامه رای میدن. حداقل با او آگاهی و با او شعور سیاسی رسیدن که دو تیم حاکم جز از بازی دادن مردم، جز از سوء استفاده از پول مردم، از قدرتی که مردم برای اینا داده و استفاده کردن و برنگشتن به مردم، دیگه برنامه ندارن. شما در مناظر دیشب هم دیدین یک نفر حاضر نمیشه، یک نفر دیگه که حاضر میشه برنامه نداره. مننه. حبیبی صاحب، تاسو د رای حل په توګه راته یوه جمله ووایئ، څه کول پکار دي ډیرلند؟ در رابطه رای حل انتخابات باید گفت که باید یک واقعا دولت و کمیسیون انتخابات بر ناظرین در انتخابات ریاست جمهوری باید ارج قائل شود و عمو قسمی که باید بر ناظرین صلاحیت داده شود از روند نظارت انتخابات باید بر از اون صلاحیت ها داده شود. ولی متاسفانه در انتخابات های گذشته قطعا به ناظرین او صلاحیت ها داده نشده، حتی توهین شدن، تحقیر شدن، از دروازه ها بیرون نگه داشته شدن. هیچ ناظری در افغانستان ما سراغ نداریم در انتخابات های گذشته. اونا از عملکرد کمیسیون انتخابات 100% و دقیق نظارت ډیره مننه. کور مودان چې راغله په موضوع مر سره بحث وکړه. ګران لیدونکو، تاسو ډیره مننه چې تر دې د موضوع ملتیا کوله. تر بیا مو الله مل شه.